نن چې کومو پلارانو پردی پیسې نیولي د ځان سره پردي قرضونه یې نیولي زوی چې ورشي په جنازه کې استاد ته اعلان وکړه که په دې شي د چا صحیح که نه که څه غوسه موسه غوسه ورته وایم غوسه موسه څه نه د ژوندي خلک تېر کړی دی د دا خېټه خو نه ده دا خو عذاب دی عذاب د خلک تباه کړی اته معافي ورته وکړئ او بیا وروسته وایي که د چا پیسې هغه زوی چې ورشي زوی دلته ولاړ وي ذمهوار وي هلته چې ورشي بیا مقبره کې پروت دی ډېرو ته یې ویلي زما د مخې زه په جرګو کې ورغلم وی هلته مقبره کې پروت دی هلته لاړ شه هلته ورسره خپله خبره پاکه مونږ د دې ذمهوار نه یو ما پلار و نو زما نیکه و ستا پلار هم و ستا نیکه م و ستا مشر و ته به هر څه کې و د هغه دپاره ستا د پلار ستا دپاره څه نه دي کړي ورشه دا جوکماران لنګې دي زه سارې اذان له کله جومات ته راځم او د بانګون نه ډېر مخکې راځم او چې راځم دوی د نر زامنو یو پور لګولی هغه تیار شوی بل یې قابو کړی او بخرې چې کوي لاسونه خپې تباه برباد چې په دې یخو اوبو کې نن به کم بچی د پلار حق ادا کړي نن دور کې کم بچی د مور په کار راغی راشه په میډیا باندې وینه یو بابا جاړي او د خپل زوی نوم باقاعده یادوي زه د پلاني پلار یم او داسې خیرې ورته وکړي بېګا چې غونې دې زیږي وی زه یې پرېښیم او د دنیا قرضونه یې د خلکو نه کړي دلته راپسې خلک راځي زما نه پیسې غواړي زه یې تباه برباد کړم او دی دغه دی نه ویډیو وکړي وی دا زما پلار نه دی وی دا پردی سړی دی هسې دعوه کوي قیامت علامات چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړي وو هغه شروع شوي دي او هغه ډېر صادر شوي دي او چې کوم پاتې دی هم صادر شي زه درته دا وایم چې رسول الله وسلم هوښیار ویلی هوښیار هغه چاته هوښیار او عقلمن ویلی چې د مرګ نه مخکې خپل ځان سره په خپله محاسبه وکړي خپل ځان سره حساب وکړي بېګا مې ویلو په جنازه کې که تاسو وایي په ودونو کې لکونو روپۍ تباه کوو که نه په مړی چې وشي که خیرات دا خیرات مونږ د الله د رضا دپاره کوو دا مونږ دې دپاره کوو چې هلته که نه زموږ سې لږه جامه سپینه ده خلک به وایي چې ملک یې وله وران کړی و تشه کوندی تش د خلکو دپاره کار کوو د الله دپاره مو کار نه دی کړی رسول الله وسلم چې فرمایي چې 3 سیزونه د مرګ نه بعد په کار راځي یو پکې صدقه جاریه ده زما او ستا لارې ولې ورانې دي زما او ستا جوماتونه ولې وران دي زما او ستا په ګاونډ کې د یو غریب د اوبو ضرورت ته کویې ولې نه کوې په کویې باندې دې لګي مثال ډېر نو لات لګي رسمي خیرات باندې څونه شی لګي هلته دې کرسۍ مجاهده ته ورته دعا کوه دا ډېره ښه نمونه ده دته دعا کوه دی په دعا پوهېږي شته پته پیماني اوچته وه ښکته کوه برکوه پته نه لګي چې دا خلک وایي چې په دعا کې به د الله حمد وي د الله نه به یری خوف به وي رپېږي به او ړچېږي به او د دواړو جهانو په سردار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې به درود وی او بیا به دعا کوي موږ دعا کوو دعا به وکړو ته چې جنازې له راغلې دلته ښه ښکلې درنه جنازه وکړه ښه په قلاره یې وکړه او ټوپونه مه وه دا د دې مړي اخري حق دی ښه په اخلاص ورته دعاګانې وکړه بیا دې سړی راټینګ کړی پرېږدي چې خپل مړی ښخ کړي خپل پلار دفن کړي خپله مور دفن کړي نن خلک په مړینې د پلار او د مور نه هېرېږي دفن کوي نه هغلته ناستي وی ما ته خلک دعاګانې کوي او تا ته خو ستا نه خو یو مونځ د جمع نه دی پاتې نو تا ته به دعاګانې ولې نه کوي ځان ایښ کوي ښه او بیدار شئ ښه اوس په بوډا نه ده اوس په مالدار نه ده په غریب نه ده اوس چې ګوري تندرې په سر را پرېوځي ځوانۍ ته راورسي ویسته مړي دا څه شروع دي په دې لارو په روډونو کې تاسو ګورئ زموږ جوماتونو ته وګورئ زموږ غمونو ښادو ته وګورئ د مسلمانانو لارو ته وګورئ د مسلمانانو معاملاتو ته وګورئ چېرته چې مسلمان جاړي د مسلمان د لاسه جاړي نه جاړي